بسم الله الرحمن الرحيم سلامنا او نيكي هلي كرانو محسلينو زمن دنن ورز درس د پیسو په اقتصاد کې دیار لسم درس مدام دیار لسم درس مونن چومده موضوع د پیسو داخلي ارزښت ده چې داخلي ارزښت څنګه ټاکل کیږي د هغه مفهوم صدا ان شاء الله تا مکمل تشریح کوو. لدین مخکې مو په تیر ورځ درس کې د پیسو په ارزښت په مورد مو بحث درلوده چې پیسې ارزښت څه مفهوم لري. په هغه کې مو یادونه وکړه چې زموږ د پیسو ارزښت چې ټاکل کیږي یو داخلي ارزښت ده بل بهرنی ارزښت ده. چنن له هغه له جملې څخه مو یوازې د پیسو داخلي ارزښت ده نن درس مو چې انشاءالله په یو مثال سره درته واضح کوو. د پیسو داخلي ارزښت دا په واقعیت کې د هیواد دننه د پیسو د اخیستلو قدرت ده. یعنی داخل د هیواد کې د یو هیواد پولي واحد څومره ارزښت لري. په داخل د هیواد کې د هیواد هغه پولي واحد د یا هغه پیسې څومره ارزښت لري څومره قوت لري په دې معنا سره د پیسو په داخلي ارزښت کې دو عامل مطالعه کیږي. اول دا چې کله چې موږ د پیسو په داخلي ارزښت کې دو عامل مطالعه کوو اول عامل یې د ټولې ارزښت شوې پیسې دي. ټولې ارزښت شوې پیسې دا د بحث وړ ده چې څومره پیسې ارزښت شوې دي په هیواد کې. دوهم د شیانو مجموعي مقدار. دوهمه نقطه چې ډیر مهم د شیانو مجموعي مقدار چې زمونږ پیسې معلوم چې څومره پیسې مو ارزښت کړي دي. او دوهم د شیانو مجموعي مقدار باید معلوم وي چې څومره موږ توکي لرو دا باید معلوم شي. دا خبره د دې ښودنه کوي چې د پیسو داخلي ارزښت په ثابتولو کې یوازې د پیسو مقدار رول نه لري. یوازې موږ نه وایو چې د پیسو داخلي ارزښت کې موږ وایو چې یوازې د پیسو ارزه یا د پیسو مقدار رول لري، بلکې د شیانو د مجموعي څرنګوالی ده چې د پیسو د مقدار په مقابل کې بیه ورته ټاکل کیږي او پر مټ یې ارزښت ثابتیږي. بیا د دویم خبره مو د شیانو مجموعي مقدار ده چې مجموعي مقدار یې څومره ده. چې د کله چې مقدار مې کله د دې قیمت به اخلم د دغه پیسو پر اساس باندې د ته قیمت ټاکل کیږي او بیا له هغې وروسته د ده ارزښت ټاکل کیږي. نو په لنډ ډول سره ویلی شو چې د پیسو داخلي ارزښت کې زمونږ دوه ډېرې مهمې نقطې. اوله نقطه مو ټولې ارزښت شوې پیسې منی سپلای مو څومره ده. دویم دا چې د شیانو مجموعي مقدار مو څومره ده، توکي مو څومره دي. ځکه هر توکی یو قیمت لري، د دغه پیسو پر اساس باندې دا یو قیمت اخلي، قیمت ورته ټاکل کیږي چې د هغې وروسته خپل ارزښت دا ثابتوي. عمومي قاعده دا ده چې د پیسو ارزښت له قیمت سره معکوسه رابطه متناسب ده. یعنی که چیرې د پیسو ارزښت زیات شي، کله چې د پیسو ارزښت زیات شي پیسې ارزښت مو د ارزښت لوړ شي، پیسو ارزښت مو لوړ شي، نو قیمتونه څه کیږي؟ قیمتونه راټیټیږي. لکه چې پیسې مو لوړ دي نو ارزښت یې لوړ ده، قیمت ورته راټیټیږي. او برعکس که چیرې د پیسو ارزښت د نزول حالت کې وي،
دي قيمتون عمومي كتبه بزياده شي بیا كثير دا برعكس حالت منغو ايو يعني سمعنا دي پیسن ارزخ مو کمی هين نو بیا س قيمتون از منغلو لي هين پیسن پټورنيز مقدار په ام باندې من همیش من کله چې وایو چې پیسن د پیسونو اخلو پیسن زمنګ په ام باندې دا په ام باندې خودن کیږي د پیسو د دوران سرعت چې څومره سرعت لري دا په وی باندې خودل کیږي د قیمتونو کچه کله چې موږ قیمت باندې بحث کوو قیمتونه زمن د قیمت کچه یا د قیمتونو دا په وی باندې خودل کیږي او د شایانو مقدار کله چې موږ د اجناسو مقدار یا شایانو مقدار دا پټی باندې خودل کیږي نو په اسانۍ سره د قیمت د کچې فرمول بیا موږ پیدا کولی شو څنګه وایو چې ام وی دا مساوي کیږي پی ضرب ټی دا عمومي فرمول شو زمونږه کچیر د پیسو دوران سرعت په مساوي اندازه په نظر کې بیا ونیسو نو په هیغه چې بیا سوي کله چې د سرعت مساوي پر هغه ونول شي بیا د پیسو مقدار دا بیا مساوي کیږي پی ضرب ټی سره ده او که وغواړو چې د قیمتونو د نرخ فرمول پیدا کړو د قیمتونو د نرخ فرمول بیا پیدا کړم یعنی پی پیدا کړم نو بیا پی مساوي کیږي د چی سره ام تقسیم پر ٹی دا ای فرمول ده نو کله چې زه د پیسو ارزښت پیدا کړم په دغې حالاتو کې یو ساده مثال تاسو ته ارایه کوم چې مثلا که چېرته د موږ د قیمتونو سطحه په څلور کلونو کې د اجناسو د قیمتونو سطحه څلور کاله وي څلور کلونو کې د قیمتونو سطحه د سل افغانیو څخه سل افغانیو څخه یو سل پنځه ویشت افغانیو ته پورته شوی د سلو څخه یو سل پنځه ویشت ته پورته شوه نو زموږ د پیسو ارزښت به څنګه پیدا شي څنګه پیدا کولی شو ډېر ساده ډېر ساده سره پیدا کولی شو یعنی په موږ کولی شو د قیمه د څومره د تفاوت پیدا کړم یو ساده مثال کې درته حلوم درته چې څنګه پیدا کیږي یعنی په دې معنا سره چې سل تقسیم پر یو سلو پنځه ویشت کوم سل تقسیم پر یو سلو پنځه ویشت شي نو دا به مساوي شي د صفر سره یا لاندې تاسو درته محاسبه یې کړم کله چې زه محاسبه کوم زموږ سل تقسیم پر یو سلو پنځه ویشت کومه نو دا مساوي کیږي د صفر اشاریه اتو سره بیا کله چې د فیصدي شکل باندې وغواړم چې څو فیصده ده نو دا په دې معنا سره چې ضرب سل کم نو دا مساوي شو د اتیا فیصدو اتیا فیصده یعنې د سل فیصدو اتیا نو زموږ د پیسو ارزښت څومره کم شوی ده شل فیصده که چېرته د جواب شي اتیا اتیا فیصده نو شل فیصده خو زموږ کم ده کنه نو زموږ د پیسو ارزښت په څومره کم شوی ده د سل جملې څخه دا وصل شي نو د دې جملې څخه زموږ شل فیصده کم شوی ده زموږ د پیسو ارزښت ده د لا وضاحت په خاطر باندې چې موږ دغه موضوع ښه واضح کړو دغلته یو څه یو جدول ده په سلاید کې دغه تاسو ته غواړم چې مکمل تشریح کړم تاسو په دې سلاید لږ متوجه شئ په سلاید کې اوله شمېره کې درته لیکلې څو نقطې تاسو په دې هغه کې ښودلی ده قلم په قلم بیا وروسته درته تشریح کوم دلته په اول کې وګورئ د پیسو د حجم بدلونونه
د پیسو د حجم بدلون یعنی کم تغییر چې په پیسو کې راغله ام دویم درته ویل دویم کالم کې درته ویل دي چې دویم کالم کې د توکو په حجم کې بدلون نه د توکو په حجم کې کم بدلون رامنځته شوی د قیمتونو په کچه کې کم بدلون راغلی قیمتونو او په آخر کې درته وایي چې په ارزښت کې کوم بدلون راغلی مثلا په اول کې وګورئ په اوله شماره کې په اوله شماره کې وګورئ وایي کله چې زموږ د پیسو حجم ډیر شي دا ډیروالی وکړي دا زمونږ دغه علامت زمونږ د زیاتوالي ښودونکی ده یعنې دغه علامت چې تاسو لیدلی کوم د که زمونږ د پیسو په حجم کې تغییر راشي تغییر څنګه حجم زیات شي نو د او زمونږ دا توکي ثابت وي موږ مخکې یو مثال مو په همدې ویلی که نه چې ثابت وي په ځینې وخت کې زمونږ د هغه سرعت ثابت شوي توکي ثابت فرض کړو موږ کله چې توکي حجم ثابت فرض شي نو د قیمتونو په کچه کې کوم حالت راځي پیسې مو زیاتې دا ثابت نو معلومه خبره ده چې زموږ د قیمتونو کې لوړوالی راځي جنس مو بازار کې ثابت ده مثلا هماغومره سل واحد جنس پخوا هم تولیدو اوس هم تولیدیږي هلته زموږ د پیسو عرضه زیاته شوه خلکو سره پیسې زیاتې دي تقاضا نو ادمی ته چې ورته زیاتېږي که نه او جنس ثابت فرض شوی ده نو د دې قیمتونه لوړیږي په دې حالت کې زموږ د پیسو ارزښت څه حالت ده وایي زموږ د پیسو ارزښت بیا کمیږي په دې حالاتو کې دوم که چېرته زموږ دا کم شي پیسو کې کوم تغییر مقدار شي که چېرته دا کم شي او په دې حالاتو کې زموږ توکي ثابت بیا هم وي توکي زموږ ثابت هم وي قیمتونه بس وي کله چې پیسې کمې شي نو ارزه د پیسو کمه شوه نو حتمي خبره چې قیمتونه راکمیږي د قیمت په راکمېدو سره زموږ د پیسو ارزښت څنګه کیږي وایي دا بیا لوړیږي زموږ د پیسو ارزښت لوړیږي اوس وایي که چېرته زموږ د پیسو حجم بل حالت دی که چېرې زموږ د پیسو حجم دا ثابت وي سي په معنا د ثابتوالی سره که چېرې دا ثابت وي او توکي زموږ زیات شي دا ډېروالی وکړي دا زیات شي نو د قیمتونو په کچه کې کوم حالت رامنځته کیږي نو حتمی ده چې دا ثابت وي او توکي مو زیات وي نو قیمتونه ورته راټیټیږي نو کله چې قیمت راټیټ شو په دې معنا سره چې زموږ د پیسو ارزښت لوړیږي په عین شکل باندې دا څو حالتونه چې مکمل په تاسو ته په دې هغه باندې ښکاري په سلاید باندې ښکاري په هغې ذکر ته ویلي چې کله چې زموږ د کمښت سره مخامخ شو نو زموږ د پیسو حجم د توکو د حجم هغه به ډېروالی وکړي نو د دې تر څنګ د قیمتونو په کچه کې بیا کوم حالت رامنځته کیږي هغه هم ډېروالی کیږي خو زموږ د پیسو ارزښت بیا ورسره راښکته کیږي په عین شکل تر اخره پورې چې یوولس حالتونه یې درته مکمل تشریح کړی ده تاسو سلاید کې وګورئ په ثابت وي یعنې پیسو حجم زموږ ثابت اووم شمارې ته کلک متوجه شي اومه شماره کې تاسو ویلي دي چې که چېرته زموږ پیسو حجم ثابت وي او توکي مو هم ثابت وي قیمتونه یې هم ثابت وي په دغه ټولو حالاتو کې دا به یو شان ده اومه شماره به درته تشریح کړم لنډ هلته وایي چې زموږ که چېرته زموږ د پیسو حجم دا ثابت وي او اجناس هم ثابت وي قیمت هم ثابت وي نو په درې حالاتو کې آیا زموږ د پیسو په ارزښت کې کوم تغییر راځي وای نه هیڅکله تغییر نه راځي دا هم ثابت فرض کیږي محصلینو دا زموږ د نن ورځې درس مو چې زموږ په دغې ننني موضوع کې د پیسو داخلي ارزښت باندې مو بحث وکړ یا کورنۍ ارزښت باندې مو بحث وکړ تر بل ورځې درس مو الله مو مل تل خوشحاله او آباده اوسئ